په 0 فالوور به تاسو خپل د ټیک ټاک ایډنټیټي څنګه ویریفای کوئ. په نننۍ ویډیو کې به موږ زده کوو چې موږ به په 0 فالوور باندې خپل د ټیک ټاک ایډنټیټي څنګه ویریفای کوو. اکثر داسې کار وشي چې تاسو 10,000 فالوور پوره شي او تاسو ټیک ټاک اکاونټ چې دی هغه مونیټایز شي. داس چلو شي چې تاسو کارت چې دی هغه ایکسپټ نشي او تاسو ایډنټیټي ویریفای نشي، تاسو کوم کړهو چې دی هغه فزول لاړ شي. په نننۍ ویډیو کې به تاسو ته خیمه که تاسو 0 فالوور 500 فالوور 1000 نو تاسو خپل د ټیک ټاک ایډنټیټي ویریفیکیشن کولی شئ. زه به د موبایل سکرین ته او دا به زده کوو چې موږ به خپل د ټیک ټاک ایډنټیټي څنګه ویریفای کوو. کې به اول نه تاسو خپل په ګوګل کروم کې ټیک ټاک اکاونټ چې دی هغه به ساين ان کړئ. بیا به دغه ځای کې tiktok.com/kyc به ورکړئ او دلته به بیا تاسو کم ملک تاسو سره CNIC هغه به تاسو دلته سلیکټ کړئ. ما سره د US ته نو زه هغه سلیکټ کوم. د تاسو ګوره صحیح ده، د US ګورم یونایټډ سټیټ دغه راغی. ټیک ده، یونایټډ سټیټ اف امریکا دې باندې به زه کلیک کوم او بیا ایډنټیټي کارت باندې به زه کلیک کوم، بیا به زه نیکسټ باندې کلیک کوم. ټیک ده، نیکسټ باندې ما کله کلیک کوم دلته به زه دې باندې بیا ټیک وکم او بیا به نیکسټ باندې کلیک کوم. کوم شناختی کارت چې دی هغه به دلته نه خپل ګیلري نه سلیکټ کوم. دا شناختی کارت ما سلیکټ کړ، بیا به زه کنفرم باندې کلیک کوم، بیا به زه کوم بیک سایډ چې دی شناختی کارت هغه به سلیکټ کوم. دا بیک سایډ چې دا ما سلیکټ کړ. په 1 منټ کې ګوره تاسو زه بلکې 1 منټ ډبه هم کم لګي، انتهایی 30-35 سیکنډ کې بس تاسو ایډنټیټي ویریفای کیږي. ټیک ده، تاسو ګوره اوس چیکینګ یور آی ډي که چاله هم دا لګي د شناختی کارتونه ما سره اویلیبل دي. ټیک ده، دا تاسو ګورئ اپلوډ شله. اوس ګورئ زه اوس چک کوم تاسو ته په سیکنډونو حساب سره. دا تاسو بره وګورئ هغه اکاونټ دی او ویډیو مې سکپ کړی هم نه ده، دا ښکاري په 56 سیکنډ کې زما ایډنټیټي چې ده هغه ویریفای شله. ټیک ده، ډېره په اسانه باندې کېږي. دا اوس ګورئ تاسو دا وګورئ نو اول نه خپل ایډنټیټي ویریفای کوئ چې وروسته بیا تاسو ته مسلې نه راځي.